کوچنیانه وروره دا یو د میټا چوک دی او ستا کور چیرې دی؟ د د د بل کور په بیلیک شتم کې دی. دواړه وروره د واده ته راغلي یاست؟ او واده ته راغلي یاست. د پلار نوم دی څه شته؟ مولوي صاحب. ستا د پلار نوم څه شته؟ ګل محمد دی. وروره د ګل محمد لور ده او د مولوي صاحب لور ده. وروره خاص د مشرقي بای پاس پخه ګلۍ لوړ راپورته سه تور ګیټ نومېږي. دلته وروره زموږ سره راسره دي دلې دي. وروره کار یې وروره دا ویډیو شیر کړې. وروره چې دا دوه خویندې وروره په لاس ورکړو. وروره مور پلار ته ته سراسې دلې وې په لاس درکړو. صحیح دی.